ula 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 ula. Kena ula. یار ازانه مو شو بزدا کوب جی وبان کوم نو بزدا غدا شم جماعت ګرن کوټی دی ګرن کوټی دی ورشا زما خو داسم نشته کنه بوتان می ده بسو بسو جماعت وازه مزه کور کې به وکو بیا یار دا خو شیطانی وسوسه دی یار منځه تاسو مز موږ کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دې کوم را روان دي کنه د سره ما پرون جګړه کړې و نن ورته کندلی ورته وکړه ورته کندلی ورته وکړه نه یار نن ورته سره وایم نن ورسره روغه کوم نه نه روغه مګا کندلی ورته شیطان وسوسې وچ نو یې ګرم کړو اعوذ بالله من الشیطان بسم الله الرحمن الرحیم څنګه دی بړو نن کو زمانه باندې ټول بوټي مو وڅول اساس ستا نمبر دی نن زمانه نمبر دی څنګه ستا دی نن زمانه رسې چې د کړي د مشر ته پوسو کړی چې دا چا نمبر دی چا نن ته پوسو کو پونس تا نن زمانه دی پرونه نه جیب کاو نن زمانه دی نه نه نن زمانه نمبر دی څنګه ستا نمبر دی تا په ما سیمه گزارو کو ها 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 ها